ملګری اسلام علیکم چې رغوی واخ ساتم رغوی زنن بیا رغولاندې جړ ګلې میډیا چینلې طرفه ایم اسرائیل ته یود واشي رونوستي تاسو به ډېر خپ پېژا نه اورډر دو برداشت شي روندي سکو تر تام کې دای نشي پوپې دی یو زهم په د مانز ورګاډي چې کی مادو او داسې شي روندي چې تاسو ایز ته د شي ریو وینې د خدای په پازل یو شایر نشي تر تام کې دی په خلک ير وری ير دا سه لکه په لوس کې چې مانګېرو خله ایس په چې کی مادو همیک دامل ګرای چې دای شرط شم ګل صاحب دا به تاسو ته شیر وی تاسو د یخ شیر نه خوان دو خله ور سره میګي ټوب چینل مخته به زه لایک کې سبسکرایب یې کوي پوپې دی ډیر مننه محترمو لیدونکو تاسو ته په دلای دلای سلمون ایم زب یو دار شیر دی ته وایم چې دا درې میاشتې مې په دا شیر نه تیر کړې زه وختم په ولا سیرنده مې پرې کوله ایوان نروال ویدم بیا چوک نو پو ایش که خار کم لکوپتر دیمون جور دا سیرات می زکا زور دا ازون می بیتا جور دا پو اشکای که هم گلی بی هم جنگونا پو زون پویش پختونا مینا کا مینا کی خواند دا سرکم انسان دا واوا واوا زبردست خواندې وکړه ملګری ایم اسرائیل ته یو بل شاعر هم دی تاسو به دغه تکړه شعري چې خدای کول دلی وي او بل شاعر دی چې کی مادو ایس دی یخ شعري وروای چې کی مادو تاسو ته به ډېر جد خواندې ورکو زه بیا نو یایم وساړی نه خو خامخا چې وای نو یای بیا خو د خلک ته ګزارانه ورسی یای چې ته چې کی مادو دای سره ملاقات و د تکړه شعرونو ډېر لر نه مې وروستلی او زه خو د پیژنم چې په دغه شنه گئی جګښه او ته دا شیرین لیکې و دا پرپاړې د لیکل یې دي خو خامخا یې وکړه بس خو دا چې قدرمنه دوستونه دا هیله دوی دی د پوره بې ویم کنې تاسو د پوره منه وې مو خو داسې شیرینه دي چې یش شعر ډېر قیمتي دی داسې ارزې کې ویایم نه که تاسو اجازه وي شړشمګل صاحب کلي ته لوړمه گایز و مزدگار جانانا کلی تا لودو ما گایز و مزدگار جانانا میکتا نو یه روکه مزدگار جانانا اوڑا خالق پی وزی دی می گار وارب که گرزی جانانا تو سی چه نوی می بی چکی بیا جانانا کلی پا دنیو دیر دی کلی دیر دی خدای دای دیر کو جانانا مزدگار د ټیمبما ته زیړه ګولایې دا مې تاسو ته پوره وایو واوا زبردست خوان یې وکړه د غایمیک ملګری کې دي د سعودیا کې دوبای کې دا خو ډېر رټ خپاوي دغه ته لګ لګ خوکه خوکه سلمینه خو روچا وایي ته ټولې مسوپرو ته کا په دوبای کې وای کا په الین کې وای کا کلاچا کې وای کا کوبل کې وای کا دلته میرمشا کې وای قدرمنو دوستونو په دلای دلای سلمونه مو منای یای چی مسوپار تشوي خور ازشوم واوا می سوپار تشوی خور از شوم بدرنگی پلشمی را دی خریخ وړی دینا ډیر صف کې پروت دی ډیر صف کې زبردست ډیر صف یای چی کروسی بیړر وکا کروسی بیړر وکا دی غرمې مړی تمو مشو ما ینا یای چی جنان یمو زب خدا چی دوم کاوم بینا جانان یمو یای چی جانان یمو ز خدا چی دوم کاوم بینا خو چی په بازور کې مخات کو قسم دا کرم بیال دلای دا سرګ شیری نا دی یو شایو تا ویای کا سرګ نشاپ مسافر تا بیا بیا و یای ما یای دا می سو پر چو خاص ار چر تا چوی مسافر ورنه هیلا م داغ د چرتارې و جوړ وای نیک دا شیرون دا ورر ورر زکه حقیقی چې دلته به دی یو چې سیکي ونه ور وی داسه دا چې دل په مکسر وشي بیا به یای شي وای بنا کارنا لور شو یو شیر بیا بی تو ست پورا و یایم مسافر جانان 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 دای واه ډیر په ویګدب سے تیر شو لکه نیرا او خو یایا مسافر جانان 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 دای خو مسافر دای مسافر دای ها مسافر دای بالکل تیرې ګر کې سامنے مسافر خپل وطن تاروشا مسافر زنه درڅم دله تاروشا تیرے گھر کے سامنے جانان دائے جانان دائے میسا پیر دائے وہ کورا بھی نکا مائے نا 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 تکری کولا ہے را اونی ہے میسا پیرا
دوی گاٹھے دے وکڑے مسافر جانان جانان دا مسافر دای یو پو سفر کے بل د کلی تا ڈیر زڑر درے می مسافر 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 جانان جانان دا وا وا مسافرا د کورای ما نا مسافرا خپل وطن تاروشا باندې ته گل دی شاوتال دامرا دامرا دینا تو سے بے شاوتال پو پٹھائی کے گر زیمی بے نبی مسافر دا جانان دا مسافر دا جانان دا دامی مسافر دا پورا بدا ہوئے چھے سوی چھے دوی دا سوو نبی آئی مسافر مسافر دا مسافر دا مسافر دا کولای میں جانان دا دوستر گر وڑا ہوا ملګری عباس دای نیمې خو خدای شته چې کیمرا ته ورا کړی دوه ډرامې ته وروتلی خو تاسو پر امی دا واړی کې شای وکه میږي چې په دا درې درې چاته کاټ کې لکه و ته خوندې کا خواخه می خو می چې نه لکه په مخې سه ان شاء الله چې ډېر خوږی خوږی کیسې به کوور وای کا د خدای خواخه او می دا درې د تا ژوند دی وی و سلام